بدر ما نروال زمون فخر دي او زمون او د ټول کشرانی او دات دي او هغه پختون مشال دي چې خدمات په دنیا باندې تر برتانیې پورې چکرې غوډې دي هغه تجربې نو ان شاء الله مونږ ټول کشرانی استفاده کوو ډیر مننه पाकिस्तान
ټپک وی په درن आवाज لیوانه او وینې مخ کې په چپو چپوشي وینې چې کله یو غماز لیوانه او سلیم علی زی ته خواته چې راشي او پر ټوپای وسل کی سلیم علی زی ته ټوپای سره پیله لګ لګ کلیپینګ کوي من سره په دې موقع باندې ناشتا او امیر شرپاټه مشر اکبر خان کا کا چې د ډیرو کلو مشر دی او کشرانو سره په ځمکه ناشته هغه به هم تړلی وګوري کلیپینګ وکړي د دې ټول خو مشر ته پاره چې خپل کشرانو سره د دې سیستم ماحول کې ناشته من سره نعیم خان یو د سټوډنټ لیډر جوړتا ان پی لیډر نه ده چې د کلو وطن پټای لیډر نه ده چې سیاسي او امیر مایندګان دي نه ناشتي یقینا دا زمونږ دات او ډاټ دی محمود شو دا ایاز لیوانه